Bismillahirrahmanirrahim. Nan mang numerical questions the chapter number 13 electrostatics shuru ko no pade ke numerical number 1 de numerical 1 ke we determine the magnitude of the electric force on the electron of a hydrogen atom exerted by the single proton that is atom's nucleus. Assume the average distance between the electron and proton is r and charge on electron and proton is دې کې تاسو ته وی ګوره وای موږ سره هایدروجن اټم دی یو ټیک شو دا چې دی د هغې نیوکلیس دی ټیک ده دلته نیوکلیس کې یو پروټان موجود دی او دلته چې دی یو الکترون دی د دې ترمنځ ډیسټنس چې دی هغه څومره دی هغه درکړی r is equal to 5.3 multiply 10 power minus 11 او الکترون او پروټان باندې خو چارج وي او څومره تاسو ته پته ده 1.6 multiply 10 power minus 19 coulomb دومره چارج وي کنه دا په الکترون هم وي او په پروټان هم وي ټیک شو نو سوې تاسو ته determine the magnitude of electric force نو دا پوزټیو دا پروټان چې په الکترون باندې څومره فورس لګي دا معلوم کړي فورس معلوم کړي نو دا موږ په کومه فارموله باندې کوو تاسو دلته ګوره ګیون به ولیکئ ٹھیک شو ګیون کې به دا ډیټا ولیکئ ډیټا تاسو سره ده r is equal to r څه دی distance between proton and electron څومره دی 5.3 multiply 10 power minus 11 بیا چې دی چارج 1 به ولیکئ فرض کړئ ته به 1 ولیکئ دی ته به 2 ولیکئ نو دا به تاسو سره شي 1.6 multiply 10 power minus 19 coulomb او Q2 بم شي 1.6 multiply 10 power minus 19 coulomb ځکه چې الکترون او پروټون باندې سیم چارج وي ٹھیک ده required تاسو سره سدي required سدنه غواړي force required چې دی موږ سره force دی پروټون په الکترون څومره فورس لګي نو بس سمپل دی سولوشن به ولیکئ او فارموله موږ ته پته ده څه فارموله ده F is equal to K Q1 Q2 by R square F is equal to K value 9 multiply 10 power 9 ده और Q1 charge 1.6 multiply 10 power minus 19 coulomb दे द्वेम 1.6 multiply 10 power minus 19 ठीक शो और divide by r square नो r څومره دی 5.3 multiply 10 power minus 11 meter او square دی r square دی نو په r باندې square واخستو ٹھیک ده بس اوس سمپل کیلکولیشن دی د کیلکولیشن طریقه ما تاسو ته الریډي خودلم دا چې تاسو بس کوئ دا 9 دا 1.6 دا 1.6 دا درې وړه ملټیپلای کړئ 9 multiply 1.6 multiply 1.6 then راځي 23.04 multiply پاور والا چې اوس بیل بیل لیکي multiply دلته 10 power 9 پاتې شو دلته 10 power minus 19 او دلته 10 power minus 19 divide by دا چې دی هول سکویر دی دا سکویر په دې باندې دی او په دې باندې دی نو به په دې والی 5.3 هول سکویر multiply 10 power minus 11 whole square F is equal to دا په خپل ځای ولیکئ 23.04 multiply 10 power دا ټول پلس کوي دا بیس سیم دی یو بیس دی واخلئ ټول پلس کوي -19 او +9 د دې نه څه راځي +9 -19 اور -19 اور ډیوایډ بای د دې باندې سکویر واخلئ 5.3 دې نه راځي 28.09 और multiply 10 power
11 2s are 22 minus 22 دا موږ سره څه شو ها اوس چې دا دوه ډیوایډ کوي په یو بل 23.04 divide by 28.09 دین راځي 0.820 ٹھیک شو اور ملٹیپلائی 10 پاور د دې نصر راځي -19 -19 -38 اور +9 -29 -29 ٹھیک شو دا دوه خو ډیوایډ شو دا یوازې پاتې شو دا به بره وخیږي دا چې بره وخیږي -22 به څه شي +22 به شي زه ګورم تاسو ته ښکاري او که نه ها صحیح دی نو f is equal to 0.820 multiply 10 base is same دی یو بیس دی واخلئ دا دواړه پلس کوي -29 plus 22 نو -29 plus 22 نه څه راځي -7 که نه نو د دې په ځای به سمپل زه ډاډه لیکم -7 مې سمپل ولیکو ټیک ده او فورس یونټ څه دی نیوټن f is equal to 0.8 یا زه دا داسې لیکلی شم چې f is equal to پوینټ دی ځای ته رالو نو دا به 8.2 شي اور ملټیپلای 10 پاور دا به یو څه یو شي دا به -8 نیوټن شي دا یې موږ سره آنسر شو کوېسچن نمبر 2 دی Question number 2 کې څه وایي A 5 microcoulomb point charge is placed 20 centimeter from a 10 microcoulomb point charge. یو دوه point charges دي یو څه دی یو 10 microcoulomb دی او بل څه دی 5 microcoulomb ٹھیک شو تاسو ته څه وایي calculate the force experienced by the 5 microcoulomb charge فورس معلوم کړئ چې په ده باندې څومره فورس لګي د ده د وجې په ده باندې څومره فورس لګي او بل بی نمبر پارت کې څه وایي what is the force on 10 microcoulomb او په ده باندې د ده د وجې څومره فورس لګي ټیک ده مطلب دا په ده باندې څومره فورس لګي او دا په ده باندې څومره فورس لګي دا معلومول دي نو دوه فورسز دې کې معلومول دي اور سی نمبر سټپ کې چې دی what is the field strength 20 centimeter from the 10 microcoulomb point charge او د 10 مایکروکولم پوینټ چارج چې کوم فیلډ دی ټیک ده د خپل فیلډ وي کنه الکتریک فیلډ کې مونږ ویل د خپل فیلډ وي ټیک ده نو 20 سانتي میټر کې به د فیلډ څومره وي نو دا سیز معلومول دي 20 سانتي میټر تاسو ته پته ده چې د دې ترمنځ ډیسټنس هم درکړی چې هغه 20 سانتي میټر دی ټیک ده نو مطلب دې کې دا فیلډ یادې چې دا فیلډ به څومره وي نو دا معلومو دې لپاره چې دی ګیون کې موږ سره څه دي چارج 1 دی 5 مایکروکولم یا زه لیکلی شم 5 ملټیپلای 10 پاور -6 کولم مایکرو ویلیو 10 پاور 6 ته Q2 چې دی 10 مایکروکولم دی یا زه لیکلی شم 10 ملټیپلای 10 پاور -6 کولم ټیک شو ډیسټنس بټوین دیم چې دی هغه څومره دی 20 سانتي میټر یا زه به دا میټر ته اړوم نو 20 په خپل ځای شو سینټي ویلیو په پریفکس کې 10 پاور -2 ده او دا میټر په خپل ځای راغلی نو R is equal to 10 power -2 چې ختمې نو پوینټ په دې طرف ته راځي لیفټ سایډ ته به راځي نو 20 پوینټ دې نه ګورئ 1 2 دلته راځي ټیک ده نو 0.20 0.20 چې دی یا 0.2 دا موږ سره څه دي ډیسټنس دی ریکوایرډ کې څه دي ریکوایرډ کې موږ سره F1 دی ټیک شو مطلب په د باندې څومره فورس لګي F2 دی چې په 10 مایکروکولم څومره فورس لګي او الکتریک فیلډ دی ټیک ده چې دې نه دلته څومره الکتریک فیلډ دی د دې چارج د وجې نو سولوشن به ولیکئ
F1 د پاره تاسو لیکئ K Q1 Q2 by R square. ٹھیک شو نو F1 به تاسو سره سره شي K ویلیو سره 9 multiply 10 power 9 Q1 څومره دی 5 multiply 10 power minus 6 Q2 څومره دی 10 multiply 10 power minus 6 divide by R څومره دی 0.2 whole square راکړي نو F1 به موږ سره راشي هم د دې په شان کیلکولیشن وکړئ دینه به سره راځي 9 multiply 5 multiply 10 450 دا ملټیپلای کوي دا ملټیپلای کوي دا دینه 450 را دی او ملټیپلای دی ټول نه یو بیس واخلئ نو دا به شي -12 او +9 -12 او +9 نه سره راځي -3 راځي کنه او ډیوایډ بای 0.2 هول سکوير واخلئ 0.2 هول سکوير نه راځي 0.04 نو F1 فورس په تاسو سره څومره راځي دا په دې ډیوایډ کړئ 450 divided by 0.04 11250 multiply 10 power minus 3 minus 3 ختمول دي نو پوینټ چې دی نه 1 2 3 نو F1 موږ سره راځي 11.25 او یونټ نیوټن دا موږ سره فورس 1 شو ٹھیک ده ها دا فورس 1 شو نو فورس 2 الریډي تاسو وایي چې F2 چې دی هغه به څومره وي 11.25 نیوټن او دا ولې دا ځکه چې دا دواړه په یو بل سیم فورس لګي د دې په چارج میګنیټیوډ باندې ډیپند نه کوي چې مطلب دا غټ چارج دی دا وړوکی چارج دی ټیک ده دا چې دا دواړه په یو بل باندې ایکوال فورس لګي پوه نه شوئ ګوره څنګه چې موږ په ګریویټیشنل فورس کې ویلیو چې مطلب یو بوډي غټه ده که وړه ده چې دی په یو بل باندې سیم فورس لګي ټیک ده لکه ارت بوډي څومره غټه ده او زمونږ بوډي وړه ده ټیک شو د ارت مطابق خو ارت چې په ما څومره فورس لګي زم په هغه باندې او ما هغومره فورس لګو ټیک ده خو بیا به تاسو دا کوېسچن ذهن ته راځي چې مطلب موږ بره یو بره نه راپرېوځو نو دا ارت زموږ طرف ته ولې نه راځي موږ د ارت طرف ته را روان یو ټیک ده نو مطلب د دې خو دا شو چې ارت فورس سیوا لګي نه د دې مطلب دا نه دی چې ارت فورس سیوا لګي ګوره دا ارت دی ټیک ده او دا تی بیخي پوینټ مطابق دا دوه بوډیز دي یو ډېر غټه ده بل بیخي وړه ده ټیک ده نو دا په فورس لګي دا په فورس دواړه په یو بل باندې سیم لګي ها ټیک شو دا په د باندې یو شان فورس دا په د باندې بل شان فورس خو فرق دا دی چې فورس ګوره فورس د F = ma برابر دی ټیک ده نو د ماس غټ دی د دې ماس غټ دی ټیک شو نو د دې اکسلریشن به کم دا به ستا طرف ته کم اکسلریټ کیږي او د دې چې دی د دې ماس کم دی نو دا اکسلریشن به دې کې سیوا وي ټیک ده دواړه چې دی برقرار ساتلو دپاره دا داسې وي نو اکسلریشن به دې کې سیوا وي نو دا به تیزه هر طرف ته راځي نور تاسو فورس کو وګورئ فورس په دواړو باندې سیم دی لکه زه جنرل اگزامپل در کوم فرض کا د ارت ماس چې دی د دې اوبجیکټ ماس 5 دی 5 kg دی ټیک ده او اکسلریشن د دې کې 2 دی نو د دې فورس څومره راځي 10 نیوټن راځي که نه اوس د دې اوبجیکټ دا F1 شو اوس F2 چې دی د د ماس چې دی کم دی د ماس 2 دی نو دا به څومره اکسلریشن سره راځي دا به 5 سره راځي نو 5 ځا 10 نو فورس په دواړو باندې 10 10 سیم دی دا په د باندې فورس 10 لګي دا په د باندې فورس 10 لګي خو فرق صرف دومره شو چې دا تیز را روان دی دا ته اکسلریشن په مزه روان ځکه چې د ماس غټ دی د ماس وړوکی دی دغه شان دلته هم دغه کیسه ده ټیک ده چې دی به یو بل باندې فورس سیم لګي ښه چې فورس سیم لګي نو F1 او F2 چې دی دا موږ سره برابر دي نو بس سمپل دا اوس بیا تھرډ نمبر پاتې شو الیکټریک فیلډ نو الیکټریک فیلډ د فارموله دا F = F/Q دا فارموله ده کنه E = F/Q دې مطلب دا دی چې یو ټیسټ چارج باندې څومره فورس لګي ټیک ده دا به د هغه الیکټریک فیلډ وي مطلب لکه دا یو چارج دی فرض کا د خپل فیلډ دی داسې
نو که زه یو ټیسټ چارج یو پوزټیو چارج راولم په ده باندې په دې پوینټ باندې څومره فورس دا لګی نو دلته به د الکتریک فیلډ معلومیږي نو دا الکتریک فیلډ لپاره فارموله ده نو سمپل پوټینګ وکړئ ای از اکول ټو فورس څومره دی فورس خو موږ معلومو ټیک ده فورس معلوم کړم دی 11.25 ٹھیک شو اور چارج څومره دی چارج ها چارج اوس کم یو واخلئ تاسو کوېسچن کې وګورئ کوېسچن کې ویلي دي چې د 10 مایکرو کولم نه 20 سانتي میټر نو چې د 10 مایکرو کولم فرض کړه دا 10 مایکرو کولم دی او دا 10 سانتي میټر دلته دا 10 سانتي میټر 20 سانتي میټر لاین دی 20 سانتي میټر او دلته دا یو 5 مایکرو کولم والا پروت دی ټیک ده نو مطلب څه شو چې دا 5 مایکرو کولم یو ټیسټ چارج په شان ورک کوي ټیک ده نو چې دا ورته ټیسټ چارج دا فورس په دې لګي کنه د وجه چې کوم فیلډ دی نو دا چارج موږ دلته کې خو نو فورس په دې لګي نو دلته دا چارج چې دی دا به دا یو لیکي 5 مایکرو کولم اصل تاسو وایي چې د 10 مایکرو کولم والے لیکل تاسو 10 لیکل دا 10 د وجه دا فیلډ دی ټیک ده نو 5 مایکرو کولم بسره شي 5 ملټیپلای 10 پاور ماینس 6 نو ای از ایکوال ټو دا سمپل ډیوایډ کړئ دنه سره راځي 11.25 divided by 5 دنه راځي 2.25 multiply 10 power minus 6 نه minus 6 چې بروخي دا بس شي plus 6 او دی یونټ پسې نیوټن پر کولم ٹھیک شو دا نیوټن دا کولم دا موږ سره الیکټریک فیلډ رالو او بجلی مور سره لاړه numerical number 3 دی موږ سره 3 number numerical کې څه وایي in a certain region of space a uniform electric field has a magnitude of 4.6 multiply 10 power 4 and points in the positive x direction. Find the magnitude and direction of the force this field exert on charge. ها تاسو ته وایي چې یو یونیفارم electric field دی یونیفارم electric field دی فرض کړه دا یو یونیفارم electric field دی داسې ټیک ده x direction positive x direction x direction دا سی وی کنه positive دا positive x دی دا negative x دی ٹھیک ده نو دې طرف ته دا positive x direction کې دا electric field دی نو we find the magnitude and direction of force نو required کې تاسو څه وایي چې force معلوم کا په دوو چارجو باندې یو positive charge دی کو هغه دلته کېدم او بل negative charge دی کو هغه دلته کېدم ٹھیک ده نو given کې موږ له دوه چارج راکړي دي یو Q1 څومره دی 2.80 مایکرو کولم او بل Q2 دی هغه موږ له راکړی ماینس 9.30 مایکرو کولم نو یو پوزیټیو چارج دی بل نیگیټیو چارج دی نو ګورو به چې کم باندې کم طرف ته فورس لګي ټیک ده ریکوایرډ کې څه دي موږ الیکټریک فیلډ هم راکړی الیکټریک فیلډ د الیکټریک فیلډ څومره دی 4.60 ملټیپلای 10 پاور 4 نیوټن پر کولم ریکوایرډ څه دي موږ سره magnitude of force معلومول دي اوس تاسو ته پته ده چې یو الیکټریک فیلډ وي ټیک ده او یې منځ کې یو چارج کیدو په هغه بس فورس لګي نو د دې لپاره موږ فارموله هم ده E is equal to F by Q دا فارموله ده کنه زه اوس دې کې څه معلوموم فورس معلوموم نو ملټیپلاینګ both side by Q کو زه Q both side ملټیپلای کم نو دلته به ملټیپلای شي E سره او دلته F by Q سره هم Q ملټیپلای شي او دا مې ولې وکړو چې دا Q کټ شي نو F یوازې پاتې شو د F د لپاره فارموله موږ سره له QE نو بس دې کې اوس پوټینګ سمپل وکړئ نو که تاسو د دې لپاره معلوموئ نو Q1 ولیکئ نو پارت A به زه ولیکم F is equal to Q1E ټیک شو دا مې ځکه ولیکو چې د دې
په دې چارج کم فورس لګي هغه معلومومه. نو Q1 کو زه دلته کېدم دا پوزیټیو چارج کو زه دلته کېدم نو ما سره Q چې دی هغه 2.80 دی ملټیپلای 10 پاور minus 6 دا زه داسې لیکلی شم که نه 2.80 ملټیپلای 10 پاور minus 6 ځکه چې مایکرو دی که نه او الیکټریک فیلډ یې څومره دی 4.60 ملټیپلای 10 پاور 4 نیوټن پر کولم نو فورس په موږ سره څومره راشي دا ملټیپلای کوي ها 2.80 ملټیپلای 4.60 دین راځي 12.88 ملټیپلای 10 پاور minus 6 او پلس 4 د دې نه وسره شي minus 2 نو 12.88 ملټیپلای 10 پاور minus 2 ٹھیک شو دا موږ سره څه شو دا موږ سره د فورس رالی دې ته تاسو نیوټن ولیکئ ها اوس F2 B number part F is equal to Q2E F is equal to Q2 څومره دی minus 9.30 multiply 10 power minus 6 اور E چې دا خو سیم ده سیم الیکټریک فیلډ کې دا هم پروت دی نو فورس په تاسو سره څومره راځي minus 9.30 multiply 4.60 then راځي minus 42.78 multiply 10 power minus 2 نیوټن ٹھیک شو نو مطلب کو زه دلته پوزیټیو چارج کېدم نو هغه به پوزیټیو راځي ډایرکشن هغه دومره راځي دومره فورس په لګي 12.88 خو هغه ډایرکشن به څه وي پوزیټیو ایکس ایکسس باندې پوزیټیو ایکس ایکسس باندې کنه پوزیټیو رااله نو مطلب هم د دې په فیلډ کې به داسې شي کو دلته کې خو دا به هم داسې شي ټیک ده خو چې دا اپوزیټ ډایرکشن رااله نیگیټیو نو د دې مطلب دا چې دا به نیگیټیو ایکس ایکسس ٹھیک شو د دې ډایرکشن به څه وي نیگیټیو ایکس نو کو نیگیټیو تا کې خو په ډایرکشن دا ډایرکشن داسې فورس په دې ته ٹھیک ده ها جی question number 4 د موږ سره the potential difference between 2 points is 110 volt when an unknown charge is moved between these 2 points the work done is 550 joule what is the amount of charge موږ ته وی چې موږ سره potential difference دی 110 وولټ دی نو given کې موږ لیکو potential difference V څومره دی 110 volt when an unknown charge is moved between these two and the work done څومره دی 550 joule required موږ سره څه دي what is the amount of charge Q معلومول دي دا تاسو ته وی په electric potential کې موږ دا explain کړو کو تاسو ته یاد شي په تاسو ته ویلو چې دا یو چارج دی دا د فیلډ دی ٹھیک ده نو کو د یو پوینټ نه لکه دلته کو زه پوزیټیو ډسچارج کېدم به ډایرکټ د افیکټ په کېږي دا به ریپل کېږي ځکه دا هم پوزیټیو دی دا هم پوزیټیو دی ټیک ده نو به ریپل کېږي خو اوس دا زه اگینسټ د فیلډ بوزم نو په دا به زه څه ورک کوم خو دا داسې بوزم زه فورس پرې کوم ورک به کوم که نه نو هغه ورک ډن 550 جول دی چې دی د یو پوینټ نه بل پوینټ ته راوړو فرض که دی د 0 وولټ نه دلته 0 وولټ نه دی فرض که 10 وولټ نه 10 وولټ نه دا 120 وولټ ته راوست دومره پوټنشل ټیک ده نو د دې پوټنشل ډیفرنس چې تاسو معلوم کړئ نو پوټنشل دا 120 وولټ ماینس پوټنشل دا 10 وولټ دې دا پوټنشل ډیفرنس څومره راځي 110 تاسو دا قشان وایي چې د یو پوټنشل نه بل پوټنشل ته راوست نو د پوټنشل ډیفرنس 110 وولټ شو په دې باندې دا دې ځینې چې دې راتلو د څومره ورک ډن کو لګي 550 جول ټیک ده نو ریکوایرډ سولوشن کې موږ سره سړي مونږه چارج معلومو نو as we know that چې پوټنشل د څه برابرۍ پوټنشل ډیفرنس ورک ډن پر یونټ چارج خو زه چارج معلوموم دا دواړه چینج کوي Q is equal to work done
बाय डेल वी बशी ठीक था आमादा तस्ता वैल्यू सीधा संग की लगा दा चे दे del v is equal to work done per unit charge दे because charge दल तरावल multiply by q q सर cancel show work done q multiply del v show whose divide by del v del v cancel show q is equal to work done by del v दारालो करा दाता डायरेक्ट हम दा शिकवले शे दा द्वाना चेंज केला ठीक था अब स्टेप वाइज दा से सिंपल उस पुटिंग वैल्यूज q is equal to work done 550 जोड़ दे और del v सुमरा दे 110 वोल्ट तो चार्ज बता सुमरा राशि 5 राजी करना 5 और यूनिट से दे कूलम नो 5 कूलम चेदे नामक सर दे यूनिट ते ठीक सो थर्ड नंबर तराजू दसम नंबर और थर्ड फोर्थ फिफ्थ नंबर fifth number kisoy the capacitance of a capacitor is 3200 picofarad if the potential difference between the plates is 220 volt what is the charge on each plate tas to way paras kamang sara yo capacitor de da yo capacitor de ठीक था पदे बांधे चिद सुमरा कैपेसिटेंस से दे अगर सुमरा दे कैपेसिटेंस अब गिवन क्यू लिखू वही कैपेसिटेंस से दे 3200 picofarad दे ठीक शुरू सी 3200 picofarad लिखू ठीक था बेसो होता if the potential difference between its plates is 220 volt potential difference is सुमरवी 220 volt what is the charge on each plate required किसी दी Q1 हम जमंग ना वाली आओ Q2 जमंग ना वाली तो दोनों प्लेट्स पांदे चार्ज सुमरा दे तो तास्ता पता था दे एमसीक्यू जमंग करो चे पयो पांदे प्लेट पांदे कम चार्ज राशि पबल प्लेट हम राजी नमंग चे दे बस यो क्यू लिखो ठीक था देखिए बस पयो प्लेट कम चार्ज दे पॉजिटिव पद सुमरा चार्ज वाले हो नेगेटिव ऑपोजिट ओमा आगा बांधे आगा शुकन ठीक तो चार्ज पर दोनों प्लेट सेम भी solution as we know that q is equal to cv दा फार्मूला हम याद था कना q is equal to cv दा कम से रागली दा कैपेसिटेंस द फार्मूले रागली पे कैपेसिटेंस फार्मूले के मंगे से वैल्यू c is equal to q by v दा फार्मूला हो कना द कैपेसिटेंस बस मल्टीप्लाई बाय v कैंसिल सो q is equal to cv ठीक है तो मंग डायरेक्ट हम दा से याद स q is equal to cv पर वैल्यू के से आसान शांत सिंपल उसको के पुटेंगे ओके q is equal to कैपेसिटेंस सुमरा दे हाँ 3200 पिको फेरेड दे होगा 3200 पिको वैल्यू क्यों लिखी पिको वैल्यू प्रीफिक्स सूरा सी तो फिम्टो पिको 18 15 12 10 पावर माइनस 12 ऑफ फेरेड ठीक है नो 3200 मल्टीप्लाई 10 पावर माइनस 12 और वोल्ट तुम रहे 220 वोल्ट Q is equal to दा मल्टीप्लाई कई देना सराजी 3200 मल्टीप्लाई 220 और मल्टीप्लाई 10 पावर माइनस 12 चार्ज दे यूनिट पे कूलम राजी Q is equal to दिजी पोरिम टिकते कोतासो दाची दे 10 पावर माइनस 6 तरावले मतलब तो मतलब माइक्रो बोलेगी 10 पावर माइनस 6 पदे अब आंसर को लेकर ठीक था इन दा आंसर हम टिकते गोरा पॉइंट दीजी के दे दलता 1 2 3 4 5 6 पॉइंट दलता वाला देना 6 का विदेश दबसिशी 0.704 और मल्टीप्लाई 10 पावर दाबा माइनस 6 जगह 10 पावर 6 ते मुंको लगो और कूलम Q is equal to 0.704 और दे पदे माइक्रो और कूलम पा दाता सरा आंसर ठीक तो क्वेश्चन नंबर 6 ते मुंग सरा क्वेश्चन नंबर 6 किसो वे with three capacitors of capacitance 1 microfarad 2 microfarad and 3 microfarad are connected in series to a 110 volt battery
و یو درې کیپیسیټرز موږ سیریز کې کنیکټ کړي. سیریز کنیکشن څه ته وایي؟ پلیټ ټو پلیټ چې کوم کنیکشن وي. ټیک ده، دا پوزیټیو دا نیگیټیو شو، او دا C1 C2 C3 درې کیپیسیټرز شو موږ سره. ټیک ده، او 110 وولټ بیټرۍ سره دا کنیکټ. نو ګیون کې به تاسو ولیکئ چې موږ له کیپیسیټنس 1 راکړی دی، هغه څومره دی؟ 1 مایکرو فیرډ. کیپیسیټنس 2 راکړی 2 مایکرو فیرډ. کیپیسیټنس 3 مایکرو فیرډ. ٹھیک ده، are connected in series to 110 volt. calculate required کې موږ تاسو وی required we calculate equivalent capacitance. C equivalent زموږ نه غواړي، او بل څه and voltage across each capacitor. نو مطلب V1 V2 V3 ټول را نه غواړي. V1 هم غواړي، V2 هم غواړي، او V3 هم غواړي. ٹھیک ده، ها دې پورې ټیک شو. دا اوس آسان دی. ټیک ده، دې کې څه نشته. سیریز کمبینیشن باندې موږ اگزامپل او اسایمنټ کړي، ته هم هغه شان دی، بس خو هغې باندې تاسو پوه شوي نو بس دې کې څه نشته. ټیک ده، بیا خو سی ایکویلنٹ معلومو. موږ ته پته ده د سی ایکویلنٹ چې په سیریز کې سی ایکویلنٹ لپاره فارموله څه ده؟ 1 اوور سی ایکویلنٹ از ایکول ټو 1 اوور C1 پلس 1 اوور C2 پلس 1 اوور C3 چې څومره کیپیسیټنس وي. موږ څه درې دي نو موږ درې ولیکو. 1 over C equivalent is equal to the 1 over 1 microfarad show plus 1 over 2 microfarad plus 1 over 3 microfarad. 1 over C equivalent is equal to LCM واخلي 1 2 3 then 6 microfarad به LCM راځي کا. ٹھیک ده، 6 په 1 ډیوایډ شي څه ته راځي؟ 6 او 6 1 ځه 6 plus 2 3 ځه 6 3 رااله نو 3 1 ځه 3 بیا پلس ولګي 3 2 ځه 6 2 رااله 2 1 ځه دا سیم طریقه ده. ٹھیک ده، نو 1 over C equivalent به موږ سره راشي 11 by 6 microfarad. ٹھیک ده، یا موږ لیکو دا الټه کو، دا به C equivalent شي کنه، او دا به شي 6 by 11 microfarad. صحیح شو دې پورې؟ نو بس سمپل C equivalent به موږ سره راشي 6 by 11 چې تاسو په کیلکولیټر کې دینه 0.54 راځي. ٹھیک ده، او مایکرو فیرډ. نو دا موږ سره سی ایکویلنٹ شو. ٹھیک ده، د دې ټول سی ایکویلنٹ. نو تاسو ګورئ په سیریز کې ما تاسو ته ویلو چې سی ایکویلنٹ کم راځي د انډیویجوال نه. نو هر یو کیپیسټنس د دې نه سیوا دی 0.54 نه، د 1 هم سیوا دی 2 هم 3 هم سیوا، مطلب کم شو موږ سره سی ایکویلنٹ. ٹھیک ده، او دا د سیریز نه هم ده چې دا موږ سره کمیږي. اوس ولټیج 1 ولټیج 2 ولټیج 3 معلومو. د ولټیج لپاره موږ سره فارموله ده V is equal to Q by C. لکه Q is equal to C ویو کنه. ٹھیک ده، نو په دې نه د ولټیج معلوم ډیوایډ بای C ډیوایډ بای C. V is equal to Q by C. نو که زه V1 معلوموم نو دا به ما څه 1 شي، دا به ما څه 1 شي، او C1 دا به ما څه 1 شي. ٹھیک ده، خو تاسو ته سیس تاسو ته یاد وي چې ما تاسو ته په سیریز کمبینیشن کې ویلو چې په سیریز کمبینیشن باندې چارج سوي ټولو باندې سیم په ټولو کیپیسیټرز چارج سیم وي. ٹھیک ده، دا په سیریز کمبینیشن کې ډیټیلز ایکسپلین کړی چې ولې سیم وي، دا تاسو هلته وګورئ. ٹھیک ده، نو Q1 چې دی د Q2 برابر وي، Q2 د Q3 برابر وي، نو دوی ټولو ته موږ Q ویلی شو. ٹھیک ده، ځکه چې ټول چارج سیم وي. نو اوس که زه دا معلوموم V1، نو V1 چې زه معلوموم د دې دپاره ماته پکار ده چې لومبی چارج معلوم شي. ٹھیک ده، ځکه چې چارج معلوم شي زه به دلته بس Q ولګوم، Q by C به Q به هر چا څه لګوم، بیا C1 خو موږ سره C2 الریډي موږ سره شته. نو چې چارج معلوم چارج دپاره Q is equal to CV فارموله ده د ایکویلنټ کوي چې دا ټوټل ایکویلنټ شي. کیپیسټنس به هم د ایکویلنټ یوز کوئ، ولټیج به هم د ایکویلنټ واره ټوټل ولټیج یوز کوئ. نو Q is equal to C ایکویلنټ څومره دی؟ اوس موږ حل کو 0.54 مایکرو فیرډ. ٹھیک ده، ملټیپلای وولټ څومره دی؟ 110 وولټ. نو Q به موږ سره څومره راځي؟ 0.54 ملټیپلای 10 پاور ماینس 6 ملټیپلای 110 د دې نه تاسو 504 0.54 multiply 110 59.4
59.4 multiply 10 power minus 6 coulomb या Q is equal to 59.4 माइक्रो ठीक है दामंग सारा चार्जर उसे चार्ज सारा रालो बस सिंपल याव के पुट का वही V1 के पुट का Q is equal to C ना बता सर V1 राशि V1 V2 V3 मालूम कर Q is equal to Q by C1 नो देखे उमंग सर राशि V1 is equal to charge सुमर दे 59.4 multiply 10 power minus 6 थे C1 सुमर दे 1 माइक्रोफेरेड मजे पजे माइक्रो माइक्रो लिखे अब ऑलरेडी ये बस कैंसिल की गई माइक्रोफेरेड और C1 सुमर दे 1 माइक्रोफेरेड माइक्रो कूलम सॉरी माइक्रो कूलम और 1 माइक्रोफेरेड ठीक था माइक्रो सारा कट को V1 बंग सराशी 59.4 वोल्ट ठीक था V1 दे वोल्टेज दे यूनिट पे वोल्ट की ने V1 मंग सरा 59.4 रालो V2 मालूम हो V2 is equal to Q by C2 बशी V2 is equal to Q सुमरा दे हमारा 59.4 दे 59.4 माइक्रो कूलम C2 सुमरा दे 2 माइक्रो फेरेड V2 बमंग सरासरी 59.4 चिपो 2 मंग डिवाइड कुछ तेरा जी 14 point sorry 59 दे 29.7 दे रहा मंग सरासरी 29.7 वोल्ट लास्ट नंबर दे V3 V3 बमंग सरासरी Q by C3 V3 is equal to Q सुमरा दे 59.4 और C3 सुमरा दे 3 माइक्रो फेरेड V3 बमंग सरासरी 59.4 divided by 3 19.8 वोल्ट उदा तासो रदे सही आंसर ठीक था या तासो उगोरे ची मतलब दा 0.54 ची दे दा 6 by 11 नंबर देखो हम से कम हो को करना मतलब 54 में डायरेक्टली को देखिए 5432 दे समथिंग बराजी ठीक था लो को दलता राशि नो देना बस तकरीबन से 60 राशि ची देना 60 राशि दलता बम 60 राशि दलता 59.4 लकड़ीर कम 0 पॉइंट्स के 60 तन इस दे दिया 29.7 ऑलमोस्ट बंग 30 वोल्ट लिखू और 19.8 को बिल्कुल भी हम 20 वोल्ट लिखे ले ठीक था लोग दाते 20 के और 30 के सोचो 50 का ना 20 और 30 50 और 60 सुन रहा जी 110 वोल्ट रहा ठीक था मतलब 0.6 और 0.3 0.2 दा कमे ची पके राले के ना दा सिर्फ दे दा वजे राले ची 0.54 मंग एग्जैक्ट वैल्यू ना देखते ठीक था उन देना ची दल तम मामूली डिफरेंस राले और तरीका यावदा और आंसर हो दा टिकती ठीक सही था दाता सराव क्वेश्चन नंबर 6 हाँ no question number 7 दे मंग सरा और लास्ट क्वेश्चन दे पर न्यूमेरिकल क्वेश्चंस के दसोई two capacitors of capacitance 2 picofarad and 3 picofarad यो दो कैपेसिटर्स दी और पैरेलल की कनेक्ट थी पैरेलल के मंग दा से ब्रांच टू ब्रांच कनेक्ट को मतलब हर यो कैपेसिटर ची दे बैटरी सारा डायरेक्ट कनेक्ट ठीक था वही बैटरी ची दा 9 वोल्ट था C1 ची दे आगा सुमर दे 2 पिकोफैरेड और C2 कैपेसिटेंस ची दे आगा 3 पिकोफैरेड दे ठीक था नोए इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस मालूम कई कैलकुलेट द इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस एंड चार्ज ऑन ईच कैपेसिटर बता सुबह फर्स्ट गिवन की वैल्यू जुली कई और रिक्वायर्ड बोली कई और सॉल्यूशन ठीक था नो गिवन के मंग से लिखू हाँ गिवन के मंग सरा C1 दे 2 पिकोफैरेड 2 एटो पिको
पिको چې دی ملټیپلای 10 پاور ماینس 12 راځي ټیک ده اور C2 چې دی 3 پیکو فیرډ دی نو 3 ملټیپلای 10 پاور ماینس 12 اور C3 خو پکې نشته 2 اور دا وولټ موږ سره 9 وولټ دی ریکوایرډ موږ سره څه دي C equivalent اور چارج on each capacitor نو Q1 هم اور Q2 هم سولوشن کې موږ لیکو ګورئ C equivalent د څه برابر دی نو پیرالل کمبینیشن کې موږ C equivalent جمع کوو C1 plus C2 plus C3 داسې and so on چې څو کیپیسیټر وي دوه دي بس دوه ولیکئ نو C equivalent په موږ سره څومره راشي C1 څومره دی 2 پیکو فیرډ plus 3 پیکو فیرډ نو C equivalent 2 plus 3 5 پیکو فیرډ ٹھیک ده نو C equivalent موږ سره 5 پیکو فیرډ راځي اوس چارج on each capacitors نو د چارج لپاره څه فارموله ده Q is equal to CV ټیک شو نو که زه چارج on 1 معلوموم Q1 دلته معلوموم چې په دې څومره چارج دی او دلته معلوموم چې په دې څومره چارج دی نو چې Q1 معلوموم د دې لپاره ما سره Q1 چې دی C1 او د V1 برابر دی ټیک ده اوس پوټنشل تاسو ته پته ده پوټنشل ډیفرنس وولټیج چې په ټولو باندې سیف وي ټیک ده په پیرالل کمبینیشن کې په سیریز کې چارج سیم وي او په پیرالل کې پوټنشل ډیفرنس سیم وي وولټیج نو V1 برابر دی د V2 برابر دی د V موږ وی لیکلی شو ټیک ده نو دې په ځای به زه صرف وی ولیکم ځکه چې V1 V2 وي آلریډي سیم دی دلته هم 9 وولټ دی دلته هم 9 وولټ دی دلته هم 9 وولټ دی نو V1 V2 V3 او V1 دې ته څه ضرورت نشته ټیک ده سمپل وی ولیکئ C1 هم موږ ځکه لیکو چې C1 بدل دی C2 بدل دی او Q1 به بدل راځي Q2 نه ټیک ده نو Q1 په خپل ځای لیکو C1 څومره راځي 2 پیکو فیرډ دی 2 ملټیپلای 10 پاور ماینس 12 اور وولټیج څومره دی 9 وولټ نو Q1 براشي 2 9 یا چې په دې باندې تاسو سمپل بس پیکو لیکئ پیکو فیرډ اور 9 وولټ 2 9 18 پیکو اور کولم ټیک شو دا موږ سره د دې انسر شو بل چې د Q2 معلومول دي نو Q2 لپاره به څه شي C2 وي نو Q2 is equal to C2 څومره دی 3 پیکو فیرډ اور ملټیپلای وولټ 9 وولټ دی نو Q2 به موږ سره راشي 3 9 27 پیکو کولم نو دا یې موږ سره انسر شو 27 پیکو کولم یا پیکو ویلیو تاسو پلیټ کولم شي چې 18 ملټیپلای 10 پاور ماینس 12 کولم یا 27 ملټیپلای 10 پاور ماینس 12 کولم